دا یو خور سوال کړی دی او ډیر قیمتي سوال دی چې نن سبا دا ورزش عام شوی دی او اکثر خلک د ورزشو خبرې کوي او ورزشو لذي آیا زنانه ورزش کولی شي؟ لکه چې ډاکترانو نن سبا چې سړی پسې ورشي نو نصیحت ورته د څه کوي؟ د ورزش ورته کوي. نو آیا دغه ورزش کولی شي کوم چې بدي جیم کې کیږي یا د ورزشونو هغه زیه اوسپنې اوچتۍ لګوي؟ الجواب دې ته په عربۍ کې وایي تمارین المقاومه، دا اوسپنې چې اوچتۍ لګوي دا دې ته پاره وي چې دا جسم ورسره چاق شي او چربي کمه شي او مسل ډیر شي، طاقت ډیر شي. دا د زنانو د پاره جایز دي خو چې یو څو شرطونه پکې. دا ورزش زنانو د پاره جایز دي خو چې صحیح پکې یو څو شرطونه و یاد کړه. اولنی شرط دا دی چې د زنانه ورزش کوي په دې سیز کې به کوي چې هغه ځای به امن والی نارینه بهلته نه وي. هلته به د نارینو سره اختلاط هغه به ځان له ځای دی د زنانو او هلته دا په امن او امان کې ده بیا صحیح ده، ځکه چې زنانه باندې لازم دي چې دا به د پردو سړو نه ځان پټ ساتي. ټول بدني عورت دی او د خپلو په مخ کې هم کوم چې محارمو کې دي نو صرف مخ کار کولی شي، لاس پې سر مرۍ دغه دي، هغو دپاره نور ځینې نشي ښکاره کولی الا خاوند د زنانه اگر رشته ده چې دوی یو بل ته کتی شي. نو اولنی شرط دا دی. دویم شرط دا دی چې دا زنانه چې دغه ځای کې ورزش کوي او زنانه راجمع شوي نو هم به یو بل ته بدنونه داسې نه ښکاره کوي چې به یې که عورت ښکاره شي. زنانو په منځ کې ګورئ او نه به داسې کپړې اچوي چې زنانو ته پکې فتنه جوړیږي. ولیعاذ بالله، ما ته بلوز دا یو کس خبر وکړه، زه چکر باندې تللم هلته راته یو کس دا وي ما ته وي وي مونږ خو دا جړه کوله چې دا هلکان په هلکانو مینېږي، اوس وي دا قصه ډېره تیزۍ سره روانه، جنکۍ په جنکو مینېږي او جنۍ د جنۍ نه شهوت پوره کوي. ولیعاذ بالله، دا د څه د لاسه خو همدې قصو د لاسه کنه چې کله یو زنانه لنډې تنګې جامې اچولي یا عورتې ښکاري او بل زنانه چې هغه په دې بیماری کې اخته ده د لپاره فتنه جوړه شي. نو دا به کې دویم شرط دی. او ځکه د دې بعضو زنانو دا خیال دی، د جهالت په کې دی بعضو کې، د هغوی دا مطلب دی چې دا زنانه د زنانه په مخ کې چې څه کوي کولی شي، ځکه چې څه دي دواړه زنانه دي نه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې وایي په صحیح مسلم کې دی ولا تنظر المرأة الى عورة المرأة، خزه به د ښځې عورت ته نه ګوري. نو بل شرط پکې دا دی چې په دې ورزش کې به دې بدن ته نقصان نه وي، ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلا ضرر ولا ضرار. امام احمد امام ابن ماجه دا حدیث راوړی، تکلیف به پکې ځان نه ورکوي. آخرنی شرط هغه به دی چې دا ورزش د واجب کارونو نه مصروفه نه کړي، لکه اوس یو زنانه لګیا ده د دینداري نه پکې ګډوډه شو نه، بیا دغه ورزش نه روا دی. یا ورزش کې او د خاوند حق دې څه دی پاتې شوی دی، یا د مور پلار حق دې پاتې شوی دی، نو بیا دغه ورزش دې له نه دی جایز. چې دا یو څو شرطونه پکې نو زنانو له ورزش څه دی جایز دی که نه جایز؟ جایز دی. یو سړی وایي دې مسلې بیانولو ته څه ضرورت و؟ داسې ګوره، عالم داعي د دې امت د پاره دي سیره پلار او د دې مثالی د ډاکټر هر قسمه مسله بیماری چې راځي دی به دغې جواب ورکوي. او دا خبره نن سبا عام شوې ده، لکه اوس زموږ د علاقو ته وګوره، زموږ د پښتنو چې کومې علاقې د په نسبت د نورو علاقو د شاته دي، یعنی موږ د دې زمانې نه لږ شاته روان یو که نه. هلته مستبه دوره لور یو کیله به څوک یې پیژني نه او پکې سي، هلته هم خلک لګیا وي دی سهار ورزش کوي او دی دا کوي او دی دغه کوي. اوس دا خبرې عامې شوي دي او بیماریان هم ډېرې شوي دي، ډاکترانو هم دا خبرې کوي ورزش کوي. نو دې قسم مسلو ته ضرورت راځي.